ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. इंतहाई वाजिबुल एहतराम और काबिल कदर मुसलमानों और कुरुनों की आवाज और धुन को बहाया बापर्दा तो सरोखे दो में दो अल्लाह रब्बुल इज्जत यो कानून दे यो आदत दे यो तरीका दा चिकला हम शैतान पमुआशरा व खल्को बाते गालिब शवे नो अल्लाह दा हकीद कोई दबारा यो वार्निंग और यो खबर डाले गए दे यो नबी बशकर दा सिलसिला शुरू करे वा आदम अलैहिस्सलाम ना और इख्तिताम उशो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बांधे उस दीन इस्लाम और मजहब इस्लाम ददा असास और बुनियाद पर दो चीजों बांधे आगे की रकूल अवल सिजदे अतीउल्लाह द अल्लाह मनल द्वेम सिजदे अतीउर रसूल द अल्लाह द पैगंबर मनल दा द मजहब इस्लाम द बार लॉ दे मसदर दे कानून दे द दी कुरान द हदीस दली अल्लाह और अल्लाह द रसूल द अहकामात को मनलो हर सड़े और हर हसा हर मालदार और हर गरीब हर जवान और हर बूढ़ा मुकल्लफ है। स्ता गम खादी स्ता नास्त उलाड़ा
دا آگے مدار دے پا اطیع اللہ او اطیع الرسول باندے تانا پارے یو زاویہ مقرر کرا دنیا کے تا یو جیلی کڑے او دا جیل دروازہ نوالی ترگیر چاپیر چکم دیوال دے کم اصول دی آگی تے دا اطیع اللہ دا اطیع الرسول لن کے ہو جیل کی جو سمرہ پابندیانی دی او قوانین دی او نوٹس دی نوٹیفیکیشنز دی اگر اللہ دی یا دا اللہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ تے ناشنا تعبیر کرے اور پسروز اور ربوبہ دے لکھلو قابل دے او ایدہ سے نہ چا اطیع اللہ و اطیع الرسول اول اللہ دے و بیاد رسول حکم دے ایدہ سے نہ دا بلکہ اطیع اللہ و اطیع الرسول معنی دادا چی دا اغا اللہ حکم پدا سے انداز منا پکم انداز چی محمد مصطفیٰ من لے مطلب دا چی دوارو کی حس فرق نشتا اصل اساس او مصدر اطیع اللہ او اطیع الرسول دواری مسلمان دا دے مکلف کرزولے شوئے اس چے قدم اخلی نگورا تین چی تیری کی نگورا بس یاد اللہ دا وجی یوسیز کواو دا اللہ دا وجی مکوا یاد رسول اللہ دا وجی یوسیز کواو دا رسول اللہ دا وجی مکوا خپل جن دی میزان دا ورلا قدیبان دے خپل زان ہوتا اطیع اللہ و اطیع الرسول دار انسان دا کامیابی لپارا یو اصل اساس او زمان انسانان دا جن تی رول بارا کے حیران ہو دا مذہب پا حوالے سر دیر مذہبون مخ کے تیر شروع دا انبیاء پا حوالے سر دیر جلیل القدر انبیاء مخ کے تیر شروع دا کتابون پا حوالے سر دا تورات زبور انجیل غندلوئی ہوئی کتابون تیر شوی دی نو انسانان حیرانو چی دا کم نبی بمنو آخری امت حیرانو چی دا کم کتاب اتباع بکو کم کتاب و زبور اللہ و قانونی اور در رنگی عام ملکانان سرداران جاگردار خلق کے ہم دا عطبہ و شیبہ و ابو جہل جو ہم دا کے خلقو انسانان حیرانو کہ زمون قانون کم دے زمون طریقہ کم دا قرآن نازل شو اطیع اللہ و اطیع الرسول دا اللہ امنے و دا اللہ دا رسول امنے علماء وی اطیعو سیغہ دا جمعہ اطیعو بیا سیغہ دا جمعہ خو لفظ اللہ مفرد دے و رسول ہم مفرد دے مطلب دا دی چھتے دا اللہ دا چا نہ مجبور دے چھتے چا دا وجہ قانون پاس کی نہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دنیا دا خلق نہ مجبور دے چھے قانون پاس کی بلکہ دا اسمان نہ قانون راگلے دے اطیع اللہ و اطیع الرسول یا دا اللہ حکم امنے یا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ پلٹے دا دا مسلمان اساس شو او مسلمان دوئی چھے دینہ بہوزنا عطا مشہور تابعی دے اگا قول اصول سنہ کی ذکر کردے اوی طاعت اللہ و رسولہ الکتاب و سنہ دا اللہ و سنمن اللہ تا حضمان رسیدل نکی اللہ سر حضا خبر نشم کولے دا رسول سنگو منم آب وفات شوے دے ناغوی دا اللہ منم داری جی دا اللہ کتاب تراشا او دا اللہ دا پیغمبر منل جانی جو سنت تراشا اطیع اللہ یعنی کتاب اللہ اطیع الرسول یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر و دا حدیث و دا سنت دا دا مسلمان دا بار میزان دے بس دا دا اللہ دا تمام احکاماتو آلوب باللباب دے چھے اطیع اللہ و اطیع الرسول غم خادیجی کے دا اللہ دا حکم مطابق دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر طریقہ ہوگا دا اساس شدہ مسلمان تاکہ ہر سیکنڈ ہر منٹ و ہر گھنٹہ ہر ناس تولانا ستان دا مطالبہ دا عید عدم وجی اطیع اللہ
اطیعوا الرسول دا الله تابعدار شه دا محمد مصطفی تابعدار شه نو دې امر کې یو سلبي جانب ته نهي منفي کیږي اطیعوا الله دا الله مقابله کې بل چاونه مني حکم دا الله چلیږي دا الله دا حکم مقابله کې بل چا حکم نه مني ان الحكم الا لله اختیار صرف دی والله دی نو د جون هر لحظه ته وي دا الله ومنا او دا الله مقابله کې چې هر څوک راغلی دی غلط کا اطیعوا الرسول دا لفظ ته وي د محمد مصطفی د اتباع مخه د محمد مصطفی د تابعداري مخه چې کوم سړی په تور د اتباع د مقابل راغلی دی غلط اکد عالم په شکل کې دی اکد امي په شکل کې دی په هر شکل کې چې الله او الله د رسول مقابل څوک راضي نو تاسو وی اطیعوا الله او اطیعوا الرسول ته الله او الله رسول واخلا د مقابله کې هر لوی هر لوکه هر عالم هر امي هر پوهه او هر ناپوهه رد کا دې ته وی اسلام دا مسلمان د دې مکلف دی جون دې کا بس اطیعوا الله و اطیعوا الرسول سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چاہتا پوس کرو وہی پلن ڈبا میں پوئے لگی چھے توبہ دے اس تے جون سنگ دیر شو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر ناشنا جواب کوئی کاش چھے نن زمانے ہر مسلمان ذات پدے جواب ہوتے اور تو وہی جون پدے کے تیر شو چھے یو قدم واخلم او دبل قدم ارادہ کوم نو دې ته ووم چې الله حکم سره او رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه سره یعنی هر قدم کې الله او الله رسول ماته یاد دي دا د مسلمان جون دا د مسلمان زینت نو عرض مې دا کو چې مسلمان د دې پابند دی چې دې وسکی د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري کوي او د قران آیت نه صفا معلومیږي چې د الله د محبت دعوه کې داغیر پر بدلیل داوی چې په اتباع رسول په پیژندل شي هر سړی وایي چې زه د الله سره مینه کوم هر سړی وایي چې زه په الله باندې یم هر سړی وایي شکر خدای شکر قران میزان مقرر کړی دی چې ډیر کارتا خراب ټماټرو ته خلک اعلی ټماټر وایي ډیر کارتا درنګاټ ګوړې ته خلک د ذمہ داري ګوړ وایي ډیر کارتا خراب میوې ته خلک اعلی نوم دي ډیر کارتا صرف واز کی تا او صرف اډوکو تا قصاب د ډیر اعلی موخي نوم دي نو پته وسنګ لګي چیرې دې په الله مین دی او کنه دی دا غیر پر الله میزان ذکر کوي ان کنتم تحبون الله فاتبعوني کته الله سره د مینې داوی کې فاتبعوني نو د الله سره د محبت د باربا دا فرض او اولنې خبرې چې د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم پتا نه او کله چې د غم او خادي راز او شپه خوشحالی او خفګان د الله د حکم او د محمد مصطفی د طریقې مطابق نه ده پوښا چې د پیغمبر اتباع کې نشته نو دا دلیل دی چې د الله د محبت سره زړه خالي دی ځنه ټیم اسی او سړی ځان ته ویزه متبع او سنت خو د پیغمبر حدیث په داسې لګي لکه د ټوپک ډز پته لګي چې د الله د مینې را دعوت دروغجن ده او ظاهر کې کردار د همدول د ناجوړو د بیمار دی د الله حکم تعالی مخې راغی ته څنګه د خلکو نه شرمېږي د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم طریقه تعالی مخې راغله دا څنګه قوم دی دا څنګه ملک بیا مولا دی چې د محمد مصطفی لپاره ته قربان کولی نشي دا څنګه مینه ده یوې ښځې سره د سړي مینه وي ټول خاندان پرېږدي او هلکې ښځې سره نکاح وکړي نو تا رب سره مینه ده د رب دپاره تا هېڅ ونه کړو ته د محمد مصطفی د مینې داویدار یې تا هېڅ ونه کړو سوال راځي چې اتباع مو په خپل ځای ده
خود الله مینا مون سره پکار دا گناهونه معاف کېدل پکار دي اعمال پکار دي الله فرمایي چې کله هم تاسو د محمد مصطفی اتباع شروع کړه يحببكم الله تب طریقه د الله د پیغمبر خپله مینا وتا سره الله کی دا دلیل دی چې د پیغمبر د اطاعت سره او د پیغمبر د خبرې منلو سره د الله رب العالمین د طرف نه ډایرکټ تار لګیدل خبره دې رسول الله ومنله طریقه دې رسول الله وکړه او الله جواب درکو يحببكم الله مين د سرزکو ځکه کوم آیډیل کوم سمپل کوم نمونه چې د محمد مصطفی په شکل ما در لګړې ده دی یو خبره د ځان نه کوي دی همیشه د آسماني علوم نه تاسو ته علوم درکړي نو بهرحال انسان ته پکار دی چې د الله د محبت د ښکار کولو لپاره د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم تابعداري شروع کړي او ابن کثیر رحمت الله علیه محاسن التاویل د سلسله مفسرینو د دې آیت لاندې ډېر ناشنا خبره کړې ده هغه وی هذه الآیه حاکمه دا آیات جج دی چیف اف جسٹس دی وته دا آیت حاکم دی دا قاضی دی علی کل من ادعى محبت الله دا هغه چا باندې دا آیت فیصله کوونکی دی څوک چې وایي چې زه پر رب مین یم څوک چې وایي چې زه پر رب مین یم دا هغه فیصله دا آیت وکړي چې کله هغه پیغمبر علیه السلام په طریقه نه دی روان پوه شي چې د الله سره د محبت دعوی باطلې ذکر بیا وی وليس هو على الطريقه المحمديه چې آدم محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په طریقه نه دی غم د الله د پیغمبر په طریقه نه دی خادي د الله د پیغمبر په طریقه نه ده مونږ د الله د پیغمبر په طریقه نه دی نو هغه وی فإنه كاذب في دعوى دې په خپل دعوه کې مکمل دروغجن دی او بیا وی كاذب في دعواه في نفس الأمر حتى يتبع الشرع المحمدية والدين النبوية في جميع أقواله وأحواله خپل ټول جون بد الله د پیغمبر تابع کې نو بیا د الله محب او د الله سره مینه کوونکی جوړېږي چې کله د غم او خادي موز معاملات معاشرت د الله د پیغمبر د طریقې سره یو کړه او برابر کړه نه دی نو ته بالکل په خپل دعوا کې دروغجن ته په الله هم نه ماین ته په رسول الله هم نه ماین ته کماین د خپل کلی د جمعات په امام صاحب ماین ته کماین د په یو څو خپل جوړ کړی شو اختراعي کتابونه به ماین ته کماین په خپل معاشره به ماین ته کماین د خپل کلی په زورور سړي به ماین د الله او د الله رسول سره کستا مینوي د الله سره محبت دې کوي تا به ټول جون کې د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم سنت باندې کړی خو چې دې نه دي کړی پته لګي چې د الله د پیغمبر تابعدار نه او ګوره دا دین او اسلام دا موږ ته د دې احادیثو په ذریعہ راغلی دی نو دا دلیل دی چې څنګه الله رب العالمین واجب الاتباع دی د الله د منلو نه بغیر زمون بل لار نشته دغه د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د منلو نه بغیر هم زمون د بل قائل او بل لیډر نشته او د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دا خبرې چې راځي وکړي دي امام بخاری رحمت الله علیه راځي وکړي دي او یا امام مسلم رحمت الله علیه راځي وکړي دي یا نور محدثین نن په امام بخاری او امام مسلم یا ځنې نور محدثین باندې خبرې اچول او د احادیثو بې عزتي کول دا اولنی دلیل دی د انکار حدیث عملی طور خو معاشره ټوله په انکار حدیث کې مبتلا ده ځکه عمل زموږ د حدیثو خلاف دی وینا زموږ د احادیثو خلاف ده نو کله چې سړی د احادیثو کتابونو پسې بیا بخاري او مسلم پسې طعن شروع کی دا مکمل انکار حدیث ته لاره کولاول دي او د فرویزیت طرف ته لاره کولاول دي دا مستقل کفر ګرځېدلی دی نن د امت جدید فتنوں کے انکار حدیث عظیم الشان فتنہ دا نیم امت نن پدے کے مبتلا دے بیا کالجیان
دا سکولونو والا طبقه دا تعلیم یافته طبقه دا خو تباہ کړه د انکار حدیث په خپل عقل سره روایت دی او یاد ساته دا نن د بخاری او مسلم معتمد کتاب نه د خلاصي والله چې زه چیرې سره او سوچ سره وام د یو منکر حدیث د الله په کتاب او ایمان نشته دا صرف او صرف نوم د بخاری او مسلم دی ورنه کدا تعارض د وجنا او د ظاهري شبهې د وجنا د الله رب العزت د پیغمبر احادیث رد کیږي نو دا شبهات په قرآن باندې خلکو پیش کړي د مستشرقینو کتابونو چې وګوري په قرآن د دنیا اعتراضات کړي دي یو ځای کې الله رب العالمین فرمایي وان الکافرین لا مولا لهم د کافرانو به هیڅ مددگار په قیامت کې نه مددگار به نه مددگار به نه مددگار به نه بل سے اللہ فرمائی ثم ردوا الى اللہ مولاهم الحق دی بخبل مولا تا واپس شي اس یو آیت کې اللہ فرمائی چې دی مولا نشتا بل سے کیوی چالی تا واپس شي مولا اشتا ظاہر کې تعارض آیاتونو دے کنه اوس متصوی چې دا آیاتونو هم زنه منم دي کې ګړو ګړو شي دي آیاتونو هم شیعاګانو وروړي دي العیاذ بالله دا کم گنده ذہن دے دا کم پاک ذہن دے چنن دا کالج مکتب فکر دا سٹوڈنٹانو جوڑ شوئے اللہ صحابوں کے جکر تنبیح ورکینو فرمائی علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم اللہ فرمائی ما تا پتر چتاسو نبازر خیانت کی اس بوئے دا آیت دا صحابوں دا مستاہر اپار شیعگانو ہو سکڑے دے دا سے بوئے دا ہر آیت و ہر حدیث دوبارہ اللہ دا سے خلق پیدا کر دا امام بخاری رحمت اللہ علیہ پہ شکل دا امام مسلم رحمت اللہ علیہ پہ شکل دا داری قطنی پہ شکل کے دا علامہ صحابی پہ شکل کے دا سعید بن قطان پہ شکل کے چی دا قرآن دا حدیثی دا یو صحیح مذہب دا فارمولی پتور باندے جو امت تمام کی کڑے دیکھے دا دی محدثین اڑے روئے کردار دے لیکن نن نلو ہر وزال فتنہ راڑی دا نن رضی لویا فتنہ ام تک کالیجی سے اتنو ندی دا جاوید خامیدین متاثر خلق دے او دا پرویزی سے اتنو ندی انا لویا فتنہ پا امت کے جوڑ شوید کالیجیان پا موز دا سارے لگی خو پا قرآنی آیتون و پا حدیث و اعتراضات کی دا ماسٹر و دا پروفیسر و دا ٹر سی دی طول رز تک کٹر کی قرآن و حدیث کی عقلی شبہات جوڑی اونن انکار حدیث دمرا عظیم فتنہ کر زید لیلا چنن دا حنفیت استعمالی او سوئی یا خبر واحد زونی دے احادیث اکثر اخبار احاد دی لہذا زونی دی نند فقہ حنفی دا جزیات دا زہر قاتل پر سے باندے استعمال ہوئی دا زن خبر رست دیر دوئے نقصان روزی پاہا وقت دورا نقصان نہیں کہ احادیث خبر واحد زونی کو احادیث و اکثر ایسا پا اخبار آحاد بنا دا بس زونی شی بھی کی دیشی دا رسول اللہ خبری کی دیشی جنی دا خو بغیر سند قرآن منترا کرے دے تواتر دا قرآن خود معاشری سر را کرے دے سا آیتونو کے دن نہ حقل تواتر دا دے را کرے نہ تواتر نقل پسند سر دے سبب دا قرآن نم دا انکار شروع شی چی دا سر سند نشتا بس دا ٹھیک دے کم زے کی چی یو راوی چانشوے دے اگا یو چانشوے راوینا روایت نقل کریشوے نمانی او بغیر سند نقل کریشوے قرآن مانی دا کم طریقہ دا پیو راوی سرا پیو سند سرا راگل حدیث نا انکار کے او بغیر سند زدیر شو سپارو قرآن مانی ستا عقل و ستا ذہن کم سلام لے بہرحال پدی مطمئنوں سے دل پکار دی چیزا پیغمبر علیہ السلام حدیث کا لداتا راہ ہے فصحیح سند سرا آقا خبری واحد دے دا سے اگوڑا لگا کتاب قرآن کریم آیت
څنګه د الله کتاب وحی دا داسې د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم احادیث وحی دا څنګه د الله د کتاب منکر کافر دی داسې د محمد مصطفی د احادیث منکر هم کافر دی ځان سپویول پکار دی سمجھ پکار دی امت لا هر فتنه به د امت ته خوله وازي او ځان سره به راکاږي قادیانیت څومره عوام ځان سره راکاږي خیال مو کړی دی پنجاب کې احمد عیسی پیدا شوی دی ویزو خدای یو فرعون نم یو دوه ته پراته دی او دا هم صد او یو نه بندگان زیات شو د او یو نه داغه بندگان زیات شو د قادیانی د 50,000 نه امتیان زیات شو سوچ کوم ټول عمر په دې لور او رنگیو کوداله او بل چیز سره لګیای چې په دې قران او حدیث ته وزګار نشي ټول عمر ودا خراو وای مخ کې او ته ویلې کې ټول عمر ودا په بوله منځونه کې ټول عمر ودا پردیش ودل دلور نیولي ټول عمر ودا پردې ډانډې را پټه ټول عمر ودا پردې بوسالې لوي خوې ټول عمر ودا دې بجلی کرا کې ټول عمر ودا په دې بي دینه کې تیرې یو ورځ دی چې دا الله تعالی طرف لرا لګل کتاب دې قران راشدا پڑھاو کم دې کې سوي دي دې کې ماته سوي دي د چا چاو منا دې قران وی دي اطیع الله و اطیع الرسول دا الله منا او دا الله د پیغمبر عرض میرا کو نن مسلمان غمو خادي بدعات راګر کړلا او د احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم نورانیت زمون د غمونه ختم شوه زمون د خادونه ختم شوه غم کې هو طریقه دا کله چې سړی مړ شو غټو خبرو کې لومبه خبر دا پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم او فرمایل اسرعوا بالدفن فورا دفن تلوارو کې دفن کې دا څنګه چې مرشوي بیگا د شپې له ماسوتن ده او ته بل ورځ ماقام خخه دا څه طریقه پلان کې روان دي د پلان کې پراتلو باندې د مړي ژوند کی کجوندی کی کې د بدعتانو مړي ورسې ژوند دي نو په وخت د پر کجوندي بابا څه او پنځبریان یې وایي چې د ژوند کیږي نو بیا هم سره خاو کنه څنګه ژوند دي دواړو ته حکم دار چې سره دفن کړه اسرعوا بالدفن پیغمبر پاک فرمایي بس مړ زر دفن کړه بیا ور الله دفن شوی نه دی او پوجره کې با کلکلا आवाज کې دعای په حق کې وکي مطلب دا دعا کې نه دی ستا مړ دی الله تیا دلګر کې وځي د دی ویني چې سیټ سم راغله دې زری وکړه استا بمړي سکی کال جاګه د پرشتو کوتا کې نیولې دي یقین ولا د په دوا خلاصيږي نو هغه کیسه ده کنه چې وزید د لوګي مړ شم کوته نه رامې خواله اکه خبره ده ستا په مړی هغه نه دی خپل حاضرې لري نو بیا چې کله دفن کوي دا خو د عوامو رسمونه دي نور تریزل دعا وکړه دا د عوامو ظلم دی بیا ور عد شامیانه او کټونه او کرسي ولګي شربتونه تقسیمیږي روټیګانو تدریر د دې خلک پراته دي والله کدا په اسلام کې د دوه مذهب دی چې د دې خبرو نه وړي نه نو بیا د مولا نمبر تاسو چې د مولا نمبر تاسو هر فتنې راغولې مولا نمبر نه پاتې شوی مولا ته وایي چې ګوره لومبه خبره یاد ساته جنازې نه په تیر आवाज وکي چې دعای په حق دی وکي ولې دا جنازه دعا نه ده اللهم اغفر لحينا وميتنا الله دا ژوندۍ مبخي او دا مړي مبخي وشاهدنا وغائبنا دا حاضر او غائب ټول مبخي وصغيرنا وكبيرنا الله زمون واړول ټول مبخي وذكرنا وانثانا الله زمون خدي او سړي مبخي الله په ایمان اسلام زمون ژوند او مرګ نصیب کړي دغه لوی دعا بلشتہ د دین پسم کول کلا واز کی دعا وتاو کې دوستا په دعاګانو د ټول نزيات مې د الله پیغمبر وو کلو کدا دعاګانې بدعي دین وي د محمد مصطفی نه بده کې څوک مخکې شي خلک وی دعا بد شه دي ساره سوره کا د فرض مونږ کسو سلور رکعاتو کی جائز ده ولې سلور رکعات بد شه دي سنت مونږ ځان لګو که بجا مې سره کله ماسپهین د سنت په جمع شروع بد شه دي دین د خشو د بد شي نوم دی که دین د اتباع نوم دی اطیعوا الله واطیعوا الرسول
دا اللہ ومنو دا اللہ دا پیغمبر تو یو ضعیف و منگلت روایت نہ ثابت کا کہ پیغمبر علیہ السلام دا جنازین بعد دا دعا اعلان کرے دے یا پا یو لاکھ سریری سرط نشدے صحابوں کے دا یو صحابی آواز ہو گیا مو مانگا اعلان دا رزدر کو لیکن چیز اللہ حکم نہ دے دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ نہ دا بس دا اللہ دا رسول تابدار شکا بیاد دین بعد فوراً ہوئی مولی سے وہی چیز اسو مقبری ترسم چیتا پا مقبرہ کے صابون تقسیم کری دا طریقہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوا دا کم ناروادی جنن پدے امت مسلمہ کی شروع دی اولی دا مسلمان دا دین حقا دا خبر نہ دے شپیتا کالا جون تیر شستا گیر اسپی نشوا تا پدی پوینشوی چپا مقبرہ کے سقاف کول التا سادنون تقسیم اول التا قرآنون یوبل تبخل دا دا اندوانو دا خیرتینو خلق و رسول دی دا دا جاہلانو دا بیدینو او دا مفتدعین و مشرکینو طریقہ دا دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دا لیکن دا مسلمان قوم وکلت ہوئی کلم مسلمان تبدع شاعر ہوئی فصوف ترا اذن کشف الغبار افرس تحت رجلک ام حمار وی دیر زرد جی کوئی بچو چی دا دوڑی کی دی دوڑی کی انتظار نگی دی چی تا پا عص ناستے و کپا خار ناستے دیر زرد جی دا مرگ رجی تا تا پتو لگی چستا دا سورلی جنت تراوانا وکا جہنم تا چی سڑے کی نہیں دا پیخور گاڑی کے مردان تروانی او کینی دا ثوابے گاڑی کی ونی مگین تک پس کلینڈر اعلانو کی چی کزے گیا ثوابے رو رسیدہ دے با افسوس کی کدر ہوتی جس خورا خطری دا مردان گاڑی دا ہم دے کس اعلان غلط کو گنازہ غلط گاڑی ترہ کھتے ہو اعلان والا بڑے سوچ سر لگیا دے خطا گاڑی نہ ہوگی جن ہر گاڑی دا مخی جن لگ ڈریور پورا چی دے ڈریور چی تا مخ کی ڈرائیونگ کڑے دے ہوگا نا چاہا دا خری گاڑی نہیں چلولی اتور پس ایک سلائی کے گئے میں خدا سے زیر تب بدے خوشالے دا موٹر کے ناستے ہم اور سوے پکوڑا پیدا جوڑا کری خو پکار دارے چی لگ تا چی گاڑی لگ ڈریور لگتا لی نو دا دی دین و دا مذہب اسلام دا منو اللہ پارا دا قرآن و دا حدیث ماخر عالم تلاش کرنا عوام دا دی مکلف دی چی ٹھیک دا پا منو علم مسئلہ کی عوام قرآن و حدیث تا نیچی رسے دے لیکن دمرا پویا خلری چی دا چا نزتا پوسکم دا دا قرآن و دا حدیث دیر تابدار دے کہ دا خپلو مشرانو دا خپلو روایاتو دا خپلو رواجونو دا خپلو رسمونو دا خپلو کتابونو دا خپلو نظریاتو دیر پابند دے دا فهم و عوام لرمی شکانا عرض میں دا کورلو ممتاسو اللہ او دا اللہ پیغمبر دا دے مکلب کریو چی مم بعد پیغمبر علیہ السلام طریقے پا خپل جن کے راولو او قرآن صفات مسئلہ ذکر کرے دا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم اللہ محمد مصطفیٰ تا فرمائی اے پیغمبر استا پر رب میرے قصری دا محمد مصطفیٰ رب سوک دے اللہ دے اے پیغمبر استا پر رب میرے قصری لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم تر آگی دی ایماندار جوڑ شوی ندی تر آگی دا مؤمنان ندی تر سوچ پخبل دول مسئلوں کے تا حاکم فیصلہ کن او واقدار دے گا ضولی ستا پا غم کے محمد مصطفیٰ واقدار دے ستا پا خادے کے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وکیل دے ستا پا معاشرہ کے ستا پا خاندان کے ستا پا کرتا درتا کے دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم طریقے شتا تاسنگ رسول اب یا ہوئی ثم لا یجدو فی انفسهم حرجا مما قضائی کہ پیغمبر کم فیصلوں کی باغی تندینت روکی مطلب دا عمل با ہم پا سنت کے او پا آغا سنت با خوشال ہم فخر با پیم کے کدے غمون نمودا بیدات لرکڑل کنا یو غم جوشی بخل کو سورہ کر سکتی چی میں خبکی مالا اللہ کے درے رسی خیال نکڑے اب یا ہوئی منگائی دا تلک گزارا ہوں کہنا چھا منگائی دا تلک ناکاموں کا تلک زان پا دین باندے پویا کا دا چرد نشتے چی پا غم کی نتم المانولا میں خیال آلوا ہم کا خاص بالمانا رالل باقی دا قریبے سادہ خوراکوں کا دا خو سب وادل نہیں دی راگلے دا خو چگو سرو ڈلکو و خلطا خو غم تراغلی دی پا کار دا دنن سبا اٹھلی دی دار کی خوراکوں کا
بیا راشه اول د خوراک ټیم کې راځم چې راځي بیا لار کې خوراک وکړه که لار کې نه د دغه ځای سړی نو کم از کم ساده خوراک وکړه تکلفات ترې مه جوړوه دا د اسلام طریقه ده نو په هغې کې نه څوک تاواني کېږي او نه یې چې کوم دی نقصان کېږي لیکن والله چې د پیغمبر علیه السلام د طریقو د پرېښودو د وجې موږ هزارو نقصانونو کې مبتلا شوي یو لیکن پوهېږو خو نه وعده کې شمې بلول د محمد مصطفی طریقه نه ده ځکه پې تاواني کېږو الګ په پالن خېجول د محمد مصطفی طریقه نه وه ځکه پې تاواني کېږو د واده نه هفته مخکې اجراګان راوستل او هغه ګډول د محمد مصطفی طریقه نه وه ځکه پې تاواني کېږو په ودونو کې ډزې کول باجې غږول د محمد مصطفی طریقه نه وه ځکه پې تاواني کېږو په ودونو کې دومره زیاتې کپړې اغوستل دومره زیات کالي کول دومره غټ غټ لنډوي کورونه جوړول د محمد مصطفی طریقه نه وه ځکه پې تاواني کېږو په واده کې د لسو کلو خلکو له ډوډۍ ورکول د محمد مصطفی طریقه نه وه ځکه پې موږ تاواني کېږو مړه چې قدم اخلي د محمد مصطفی مخالفت کې تاوان به درته رسي او چې د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم خبره مني الله به درله جوړې د خیر او برکت در رسي وګوره په مړي کې د تختې حلوا نه وه ځکه پې تاواني کېږي په مړي دپاره لړمي حلوا نه وه د محمد مصطفی طریقه نه وه ته یې کې ځکه تاواني کېږي د مړي دپاره صندوق جوړول خامخا ضروري طریقه د رسول الله نه وه ته هر مړي ته تابوت جوړوې که سمه ځمکه وي نو هم ورته تابوت جوړوې ځکه پې تاواني کېږي مړي پسې میخه حلالول د محمد مصطفی طریقه نه وه ته یې کې ځکه پې تاواني کېږي مړي پسې د جمعې شپې خیرات د محمد مصطفی طریقه نه وه ته یې کې ځکه پې تاواني کېږي مړي پسې درېیمه او کلیزه کول د محمد مصطفی طریقه نه وه ته یې کې ځکه تاوان کې مبتلا یې د مړي د مور او پلار قبر پخول د محمد مصطفی طریقه نه وه ته یې کې ځکه پې تاواني کېږي مړي پسې څلوېښتي کول د هندوانو دین و ته یې کې ځکه پې تاواني کېږي مړي پسې کال کول د څلوېښتمې خیراتونه کول دا ټینټونه رابار کول دا رنګ رنګ خوراکونه کول دا د محمد مصطفی طریقې نه وي ته پکې شیطان خلولې یا د کلي ابلیس مولان خاولې بس ته پکې لګیا یې بیا وایي دین ډېر ګران دی سخت یې تاواني کړم دین نه یې تاواني کړی د الله د پیغمبر مخالفت تاواني کړی دا خو د دنیا کې عذاب دی چې آخرت کې به الله رب العالمین څه عذاب درکړي چغې به وایي یا لیتنا هاي افسوس دې په مونږ باندې اطعنا الله واطعنا الرسول کاش چې د الله ومنلې وي او کاش د رسول الله ومنلې وي د قیامت پر ورځ 19 افسوس قرآن د مسلمان ذکر کړی دي غټ افسوس په مسلمان دی یا لیتنا اطعنا الله واطعنا الرسول کاش چې د الله مې منلې وي کاش چې د محمد مصطفی مې منلې وي دومره به تاواني کېدم چې سبا یا لیتنا چغې وې نن د ځان اصلاح پکار ده که نه ده پکار نن د خپل ژوند د قرآن او د حدیث سره برابرول پکار دي که نه کم کسان چې وایي چې زه به خپل غم او ښادۍ کې د عالم نه تپوس کوم او د قرآن او د حدیث مطابق به ژوند تېروم هغه لاسونه اوچت کړي وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وآخر دعوانا